دا پرشنه په څور په درو کړ دا پرشنه تقریبا یو لک ډیر څه لږ لګیدل د دوايي سره نو د دې دا پرشنه تعالی په یو لک 140000 درو کړ یاو نو دا پرایویټ کې درو کړ نو بیا ولې په سیول کې ایڈمټ کړ دا سرکاري هسپتال دغه د ګورنمنټ دی د یو پیسي او خرچ نه راځي نو ته وای ما زخنه را افغانستان غریب دی او دا نن په فور په دارو ته پیدا کوم ریزم فازا او دا واره د داخل ونه ش ا مجبور اسوم بالا نه کوم دا نو دا بل په سی پیدا کول او غل ش دا مریض دا مریض مو خپل مارک فرمت او نو خیر خیر ته ډیر څه وو یو شپه دا خیر کی بارو ای بلاس کوه د افغانستان او ما دا مو څنګه محمد باش صاحب تا ته ویل سال تر اسه کته خپل اولاد توسیونه دي د دې دا اپریشن ته له دروکی سرکاري خپل پرایویټ هسپټل ته ولی ګورنمنټ لار واسطه ما ورته ما زخه زاین ولرم پرګس خري نشنا تاسو نو خدای خپل هسپټل لري اکرام هسپټل هم خو نه کرایا 2000 راته په دې 140000 کې هغه کرایا نه وکټ کړي دا خالی اپریشن باندې واخت ښه ځان ته غوښتم نو واسه نو ښه دا نو ته خزای راځي دا هم دا مریض مشتفه سر ټاپ دي دا نو خیر ته ورځي سه و شه پیسې واخسته بیا درتول سی ولا ورس شه پیسې سربیره درتول سی ولا ټیک وس مسله مسله باندې مارې څنګه مسله دا نو چا هر فل لري خو دا وای سره و دلې ور کوله یم سیول والا خپل واسط سره وکړه ټیک محمد بخش صاحب راغلی دی اوس نه دراغه خالی د لیډ میټ کلاس نور دی نه دراغه ٹھیک ٹھیک.